په ډیورن کرخه د پاکستان لخوا ځغن سیم لګول او د حکومت چپتیا آیا د امریکا په منځګړیتوب معاملہ شوه پاکستانی ورسپانې حقیقتونه رسوا کړي نو دغه ویډیو کې وګورئ او میا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ له پاکستان څخه د اردو ژبې خبرېدونکي جنگ ورسپانې دی ورستیو کې په یو تحلیل کې ویلي چې تیر شپږو کلونو را په دی خوا د امریکا په مالی ملاتړ پر ډیورن فرضي کرخه د غزن تار غزولو پروژه د بشپړېدو په حال کې ده د جنگ ورسپانه وایي د دغې پروژې په تکمیلېدو سره دا ثابتېږي چې افغانان هم په اوسني حالت راځي او د ډیورن مسله یوه خوا بولي سرچینې د پښتنې په ډول لیکلي چې په دې تړاو د افغان حکومت او طالبانو یو شان چوپتیا په څه معنا دی دوی یې بیا خپله په ځواب کې لیکلي چې افغان حکومت او طالبان چوپ دي او کوم جدي او ښکاره دریز نه لري ورسپانه وایي په افغان حکومت کې د شمال ټلوالې پخوانی رهبران او چارواکي یو مخ په دې نظر دي چې ډیورن ګټل یا پرې خبرې کول د دوی د علاقې وړ مسله نه ده سرچینه زیاتوي دغه راز طالبان چې د تیرو څو کلونو را په دې خوا په اکثریت مهمو مسایلو نظر څرګندوي او د افغانستان په راتلونکي کې مهم او کلیدي دي دوی هم د افغان حکومت په څیر پر پوله د اغزن تار غځولو او تاسیساتو جوړولو باندې چوپ او پاکستان ته یې کوم مزاحمت نه دی کړی ورسپانه د خپل تحلیل په پای کې لیکي چې په نږدې راتلونکي کې پر پوله د تاسیساتو جوړولو او اغزن تار غځولو چارې بشپړېږي چې دا به د پاکستان ساتلو لپاره د دغه هیواد په تاریخ کې د یوې مهمې پیښې په توګه ثبت کړل شي دا تحلیل داسې مهال خپرېږي چې تازه د پاکستان حکومت د ډیورن پر تپل شوې تورې کرښې نوې تحرکات پیل کړي دي دی حرکتونو افغان ولس یو ځل بیا په قهر کړی او د پاکستان د حکومت پر ضد یې غوسه راپارېدلې ده تیره ورځ هم افغانستان کې د همبستګۍ ګوند غړو چې پر کونړ د وروستیو توغندیزو بریدونو په غبرګون کې د پاکستان پر دروازه او بیرغ سور رنګ پاشلی و او د پاکستان د استخباراتي ادارې پر ضد یې شعارونه ورکول د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت هم د جمعې په ورځ په یوې اعلامیه کې ویلي چې له پاکستاني لوري سره پر وروستیو پیښو غږېدلی او د ډیپلوماټیک حل په لټه کې دی ویل کېږي پاکستان د ننګرهار دور بابا ولسوالۍ سسوبي سیمه کې نوې دروازه په دې موخه لګولې چې هلته قیمتي ډبرې قاچاق کېږي یو شمېر افغانان بیا په افغانستان کې د شته تاوتریخوالي ستر عامل پاکستان یادوي او له افغان حکومت نه د بالمثل عمل غوښتنه کوي